هغه وخت کې منبر او داسې کرسۍ او انتظامات نه وو. نبی علیہ السلام په خپل اوخه باندې کیناست، دا غټه اجتماعي ګوري، خلق چې ګڼوي نو بیا هغه خطیب لږ اوچت ځای ته وخیژي چې لاندې اجتماع وګوري او دا بیان اثر وکړي. په دغه موقع کې نبی کریم علیہ السلام باندې دغه آیت نازل شو، او د دې وحی د وجه نه د نبی کریم علیہ السلام بدن مبارک وزنی او درون شو. هغه اوخه داسې اورېږ دی دله لاندې کېناسته. نبی کریم علیہ السلام د حج او د عرفات تاریخی خطبه بیانی. دی دوران کې نبی کریم علیہ السلام دغه آیتونه تلاوت کړه، نوی آیتونه راغله. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دی دینا پس نبی کریم علیہ السلام بانے صرف یو آیت راغلے دا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف للإثم فإن الله غفور رحيم. سورة المائدة آیت نمبر 3، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے د عرفات په ورځ په مقام عرفات کې نازل شو. په نهم د ذلحجې د جمعې ورځ هم وه او د عرفې ورځ هم وه. مونږ او تاسو کې دا مشهوره ده چې عرفات د جمعې ورځ سره برابر شي نو حج اکبر ورته وایي. نبی کریم علیہ الصلات والسلام چې کم حج کړی دا، نو په کومه ورځ چې عرفات وو دغه ورځ د جمعې ورځ هم وه. نبی کریم علیہ الصلات والسلام د عرفات په مرکزی غره باندې جبل الرحمت هغې په دې سوکه باندې ولاړ ده، په خپل اوخه باندې ناسته. هغه وخت کې منبر او داسې کرسۍ او انتظامات نه وو. نبی علیہ السلام په خپل اوخه باندې کېناست، دا غټه اجتماعي ګوري، خلق چې ګڼوي نو بیا هغه خطیب لږ اوچت ځای ته وخیژي چې لاندې اجتماعي وګوري او دا بیان اثر وکړي. په دغه موقع کې نبی کریم علیہ السلام باندې دغه آیت نازل شو، او د دې وحی د وجه نه د نبی کریم علیہ السلام بدن مبارک وزنی او درون شو. هغه اوخه داسې اورېږ دی دله لاندې کېناسته. نبی کریم علیہ السلام د حج او د عرفات تاریخی خطبه بیانی. دی دوران کې نبی کریم علیہ السلام دغه آیتونه تلاوت کړه، نوی آیتونه راغله. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. د دې نه پس نبی کریم علیہ السلام باندې صرف یو آیت راغله ده، او بیا نبی کریم علیہ السلام د دنیا نه وفات شوی ده. شاته آیت را روان ده، واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله،
دا آخرنه آیت دا چه دی سره دی وحی دروازه نور بند شو. دغه آیت راغه الیوم اکملت لکم دینکم، دی پس شاته د حج نرستو هغه بل آیت راغه د دویم سپاره آیت دا. واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله. نو بس بیا نبی علیہ السلام دنیا نه وفات شو. دغه آیت چې نبی کریم باندې نازل شو نو تقریبا یو اتیا ورځې پس نبی علیہ السلام وفات شوی. نو دا د ذوالحجې میاشت وه، نه هم د ذوالحجې باندې عرفات ورځ ده دا آیت نازل شو. شاته دا شل ورځې د ذوالحجې میاشت شوې او د محرم میاشت وه، شاته د سفر میاشت وه. سفر نه بعد ربیع الاول میاشت شروع کیږي. د ربیع الاول دولسم تاریخ باندې نبی علیہ السلام وفات شو. دی آیت کی اللہ تعالیٰ ڈیری تاریخی زیر ورکڑی دی. اللہ تعالیٰ فرمائے الیوم نن ورزے، الیوم نن ورزے نہ مراد دانا چہ صرف دغا نہ ہم دے ذوالحجہ تے نہ مراد دا، مانا دا چہ نن تاریخ نہ واخلا تر قیامت پورے، نن نہ پس، نن نفس میں تاسو بان دین مکمل کر. تاسو کم دین چرا روانو نو دا دین دا سے رو رو زیادے دو زیادے دو زیادے دو زیادے دو. اللہ فرمائی نن ورز تاسو دین مکمل شو. نو دا دیر لوی نعمت او دے خدای طرف نا لوی زیرے دا. د جماعت تعمیر شروع وی ورو ورو جوڑی گی جوڑی گی جوڑی گی، آخری د جماعت تعمیر تکمیل او پورشی نو خلق خوشحال شی وی پا کلونو کلونو بانے دا شاندار محل روان و خدای پاک پورک. نو اصل کے دی دین دا تحریک دا دے آدم علیہ السلام نرا روانو او دے خدای احکام راتلل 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 راتلل. یو پیغمبر متعلق اللہ تعالیٰ دا اعلان اونک چی دین پورا شو. آغا دے آدم علیہ السلام نرا روان دا، و نبی آخر الزمان جناب نبی کریم علیہ السلام پا حق کی اللہ دا اعلان اونک چنن دے تاسو دین مکمل شو. معنی دا دی دین چی کم اصولی احکام دی، کم فرائض دی او لازم لازم غٹ غٹ اعمال دی، اصول دی دین دی، اغا نور پورشول دین بعد با نور فرائض او نور احکام نرازی. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا یو یہودی وی وی حضرت دی تاسو قرآن شریف کی یو آیت تا کچرے دا پا مونگا باندے نازل وے نو دغ ورز دا با مونگا دے اختر ورز مقرر کرے وا، پا دے ورز با مونگا جشن کولے چہ دمرا عظیم آیت پا مونگا نازل شو. عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوئی کم یو آیت تا دغ آیت ورتوخو الیوم اکملت لکم دینکم. دے آدم علیہ السلام دے زمانے نا دا دین روان دا ترقی کئی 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 و دے تکمیل او دے اتمام او دے پورکی دو دا نعمت اللہ تاسو تدرکو دا دمر دے خوشحالی ورز دا وی دے ورز مانے ممونگا اختر کولے. عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی ما تا دیر خیاد دی دا سرات یاد دی لکا او سے گورم نبی علیہ السلام پا خپل او خبان دے ناستو او پا دا غورز دے مونگا دو اختر دی. عمر فاروق صاحب ورتوی تا خو یو اختر یادے زمونگا دو اختر دی، دی عرفات ورز هم وا دا دی اختر دی ورز نکم نوی او دی جمع ورز هم وا دی جمع ورز هم دی اختر دی ورز نا پا فضیلت کی کم نوی دی منگ دو اختر و پا دغا ورز. او نبی علیہ السلام بانی دغا آیت نازل شو. عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے یہودی تا پا اشارہ کی دا خبر کئی چی دین اسلام
دا د چا مرگ او ژوند پورې خپل احکام نه تړي. چنن فلانه ژوندی شوی دنیا ته راغلی راځئ چې خوشحالی کو، او فلانه وفات شوی نه، دین اسلام خپل اصول او خپل خوشحالی او خپل احکام دا د چا مرگ او ژوند سره نه تړي. دیو جن د نبی علیہ السلام وفات یا د نبی علیہ السلام پیدائش دا د مونږ د پاره څومره تاریخی ورځ دی، ولیکن اسلام مونږ ته دا نه وایي چې په دې ورځ باندې جشنونه کوه. نبی علیہ السلام وفات شوی، دعاګانې به ورته کوو چې کوم د هغه طریقې دي هغه به خپلو، ولیکن دغه ورځ په حیثیت د اختر او په حیثیت د جشن باندې څوک نه مناوي. اليوم اكملت لكم دينكم، اليوم ننرزي اكملت لكم دينكم، مکمل کڑے میں د تاسو دے پار دین ستاسو، واتممت عليكم نعمتي او پورا کڑی می دی پتا سو باندے نعمتی نعمت خپل. اللہ وی نعمتنا میں دربانے پورا کرو، نعمتنا مراد دی اللہ احکام دی، دی اللہ احکام را روانو را روانو. اللہ فرمائی نن میں احکام پورا کرل، دی دینا پس با نوی احکامات نرازی، دی خدای نعمتنا پورا شو. دی آیت کی منتدہ تعلیم را کئی چی منگا مسلمانان الحمدللہ پخپل کور کے کامل مکمل یو، چاہتا محتاج نہیں ہو. اکبیا یو مسلمان یا مسلمانی ریاست چا اغیار و تزان محتاجی دا با دیده خپل اغا کم فکری وی او دیده بخپل کمزوری وی. ورن قرآن مونتا اشاره را کئی چا تا بخپل کور کی کامل مکمل، تا چا تا محتاج نه. دیو جن امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی ویدی دی آیت نا معلومی گی چې پکار د مسلمانان د خپل ځان د پاره د ژوند په هر شعبه او هر میدان کې خپل ماهران او خپل فنکاران پیدا کی. پکار د چې مسلمانان خپل انجینیر لري، خپل ډاکټر لري، خپل معمار او مستری لري، او خپل کولیګر لري، او خپل هر ماهر لري، چې مونږ په یو اړخ او په یو کناره کې چاته محتاج نشو. ذکر اللہ وی تاسو تم دین مکمل کو، مانا دا چه تاسو پخپل کور کی کامل مکمل یئی، تاسو چا تا محتاج نہیں یئی. نو پکار دا چه مسلمان دا حمد او دا محنتو کی چه دی جون پا یو اڑخ کی منگا چا اغیارو کفارو تا محتاج نش. دی آیت پا بنیاد بانی عمر فاروق صرف صحابہ را جمع کرد وی رازی چه منگا زان تخپل اسلامی تاریخ مقرر کو، منگا ولی دے پردو خلقو دے کفارو پا تاریخ مانے چلیو. نو مشورے اکڑا کم ورز مانے چی نبی علیہ السلام مکین مدنی تا حجرت کرے وی دقا ورز با دے منگا دے اسلامی تاریخ ورز وی حجری تاریخ چی ورتا وی سور اللہ سوکالی پورشوی او نن دے حجری تاریخ رنبنی میا شروع دا محرم الحرام شپاڑا سم یا واللہ سم تاریخی چلی. خدا دے مسلمانانو کمزوری دا چی دے عیسائیانو دے انگریزانو پا تاریخ بانے عمل کی. بچی بچی نا تپوس کوا سوم تاریخ دا انگریزی تاریخ ورطا یاد وی، اسلامی تاریخ دے سر پیش نیم نا. اللہ وی تاسو خپل کور کے مکمل یئی دے اغیارو دے پردو دے کفارو اگر رواجونو دے اغی اگر طریقی ولی زان کرا ولی او زان ورطا محتاج ہوئی، نا تاسو چاہتا محتاج نا یئی. دی سعودی او بادشاہ تیر شو ہے شاہ فہد بن عبدالعزیز، نا اس وقت کے تیر شو ہے اگر دی مدینے منورے دا کم حالیہ مسجد چھ دا دا جوڑ کرے دا سمرا شاندار مسجد دا، نو دا دا ارادہ اکڑا چھ پاس پا دے چھت کدا سے گمبت جوڑی کی چھ آغا بجلی سسٹم سرزی او رازی
تاسو بلی دلی مسجد نبی کی سڑے ناس تھی دادے اشراق و ٹیم کے ماس دیگر ٹیم کی یک دم رنائش چو گوری پاس گنبت لاڑش یو آسمان خکاری چدے جماعت کے توپ نہ چمکی ڈیر غٹ جماعت تھا سمر اسلامی ملکون دی آغی نے انجنران را اغختل خدا کار یو انجنر نہ شکو نو بیا دے انگلینڈ نہ انگریزان ورتا را اغختل خدا عجز و جڑل دیر خفو چھ اسلامی ملک یو انجینئر دا سے نو چھ دے نبی علیہ السلام جماعت جوڑ کی انگریز تا ولی منگ محتاج ہو اللہ وی تاسو مکمل یہ ولی انگریزان تا محتاج ہو سبحان اللہ اس منگ ورتا زانون دا سے محتاج کری دی دا سے مورتا محتاج کری چھ زانون مسم زلیل کری خدای مو دے زلالت نو ساتی سڑے چھ مسلمان وی اللہ تا بزان محتاج گری خدای دے دے مخلوق دے بندگی نمنگ ہو ساتی یورپ بسوی امریکہ بے سید یا غی ڈالر بسوی یا غی رزق بسوی اللہ اپنا بے غواڑو چھے اللہ منگا پورا کی چھے بندہ تزان محتاج ہے خود اگر احتیاج اللہ تا پیش کا اللہ بدے غورو کی نمگڑی دنیا دا سب زان زلی لکھے اللہ دے منگ ٹولو باندے رہا مکی نن عام مسلمانان جزان دے ہر سن خالی دی کہ ہر شہیدی آگا دے انگریزانو دی آگا دے کفارو دی رسم و رواجم دے کفارو دی دا علماء و پٹکو پسے دا علماء و غٹ و گیرو پسے دا علماء و دے غٹ و صادرو او دے اگدو قمیسونو پسے خان دی حالان کہ دا دے اسلام خپل لباس تھا دا دے عزت لباس تھا او تمرا متاثر شوی دے اغیارونا چی خپل اسلامی لباس ورتا غیر خکاری ورتا سپک خان الیوم اکملت لکم دینکم ننرز کامل کڑے میں دا تاسو دے پارا مکمل میں کتاسو دے پارا دینکم دین ستاسو و اتممت علیکم نعمتی او پورکڑی میں دی پتاسو باندے نعمتی نعمت اخپل و رضیت لکم الاسلام دینا ورضیت لکم الاسلام او غرکڑے میں دا خوخکڑے میں دا تاسو دے پارا اسلام دینن پا حیثیت دی دین اللہ وی تاسو تمی دین اسلام خوخکڑے دا بہترین امتی ای بہترین پیغمبر میں درو لے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین قبلہ میں در کڑا بیت اللہ شریف لہذا دین میں در تا بہترین دین در کا دین اسلام اللہ وی رضیت لکم الاسلام دینا خوخکڑے میں دا تاسو دے پارا دین اسلام اللہ وی منگ در تا خوخکڑے نمنگا پا سرسر گبانے قبول دا چھے اللہ در تا ہوئی چھے دا قانون ماتا تا خوخکڑے دا دیر خکل قانون دا فمانے دا تر را آغا سوک چھے محتاج کڑیشی فی مخمصت ان پا حالت دے سخت الوگ کی خوراک دے حرام ہوتا نو جائز دے دے پار دے حرام خوڑل غیر متجانف للإثم خودے بمیلان نکی للإثم گناہ طرف تا اللہ وی گناہ طرف تا بمیلان نکی نو دا مسئلہ وڑان دے بار بار ذکر شوے ہو یا سڑے دم روگے شی چے دلوگے نمڑی گی او حلال او پاک خوراک نشتا مرداری دی نو شراب بس کے مرگ نمازان ساتے مردار بخورے خنزیر بخورے او بل مردار حرام شے بخورے خود دمرا بخورے چیلا دے مرگ پہ بچ سے غیر متجانف للإثم گناہ طرف تب مائل کی گی نا نو گناہ دادا چی پدغ ضرورت وقت کی چی تا مردار خورے نو ضرورت بقدر ضرورت بھی دا صدر سلور مڑے او خورا چی میدہ دے پہ مشغول شی او مرگ نا پہ بچ بچاو راشی زان پہ مڑا وما او ما پہ خوندو نا اخلا چی سکھونا ورطا راوڑے چی تکی پکی کو یا ورطا پیاس چک چک کی چی کڑائی پکی کو نانا خون بور نناخ لے کرکو نفرت سر بے اسو مڑے اخرے فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ بے شکا اللہ تعالی بخون کے رحم والا دا يَسْأَلُونَكَ سوال کئی دیتانا او محمد صلی اللہ علیہ وسلم مَاذَا أُحِلَّ لَهُمْ چھے سشے حلال دی دویتا نبی علیہ السلام نتا پوسش یا رسول اللہ منگتا سشے حلال دی نو اللہ تعالیٰ جواب ورکی
قلت ورتوایا احل لکم الطیبات حلال گن حلال گرزول شویتا سود پارا الطیبات پاکیز شینا. اللہ تعالیٰ وی کم شینا میں دربان حرام کری نو آگا یاد ساتا وینا دا مردار دا خنزیر دا درندگان دی شراب دی فلان فلان دا سو حرام شینا خود دے حرام و نزان ساتا نور دنیا کے چھ سمر دے خوراک شینا دے دا ٹول طیبات دی او ٹول حلال دی بے غمی خورا حرام راتا اللہ ذکر کری اگے نزان ساتا نور چھ سمر اشیاء پا دنیا کی دی دا ٹول حلال دی اللہ تعالیٰ دے اگے اجازت ورکی. وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. نبی علیہ الصلات والسلام نہ پشکاری زناور بان دخکار کولو تپوس شو یرجی منگ سفی باندے پو باز بان اخکار کو دا اخکار سہ حکم لری نو اللہ تعالی جواب ورکی. علماء وئی چخکار پسپی باندی یا پا مارغ باندی دا جائز دا خوپا یو سو شرائطو بانی شرائط دلتا اللہ تعالیٰ ذکر کئی. دو مارغان دی او دو درندگان دی پا دی بانی خکار جائز دا. پا مارغانو کی یو باز او دویم سقر. سقر سوکر تا شاہین وی دا دی باز یو قسم دا. دا دو مارغان نہ دے اخکار جائز دا بشرطے کے چے تعلیم یافتہ وی تربیت شدہ وی. او دو درندگان دی یو سپے او یو پڑانگ الکلب والفہد یو سپے او یو پڑانگ دا دو زناور تربیت قبلی چے تربیت او تعلیم ورکی او اخکار پیو کے اخکار در تراوڑی دا جائز دا دے نورو زناورو جائز نہ دا. درندگانو کے دو درندگان دی یو سپے او یو پڑان او مارغانو کم دو دی یو باز دا او یو سقر او شاہین دا. دا سلور قسما زناور او حیوانات چی دی دی اخکار جائز دا خو سلور شرائط دی. یو شر دا دا چی دا با تعلیم یافتہ وی ان پڑھ بنوی اس کا دا سی دی بازار سپی او اخکار پسی اولے گی اخکار حرام دا تعلیم یافتہ بی تعلیم یافتہ سپے آگئی علماء وی خی وگئے کا خی وگئے کا او بے خوراک پسے ور پریگ دا خکار پسے خکار تا تا روغ رمٹ راوڑی خوراک تی نو نکی دا تعلیم یافتہ دا درے وارے دا چل پیو کا بیائے وگئے کا خکار پسے اخلاص کا او خوراک تی نو نکی بیائے وگئے کا درے زرے چدا کارو کنو دا سپے تعلیم یافتہ دا. نو یو شر دا دا چی تعلیم یافتہ بھئی دویم شردا چې دا سپے و تا ور پس اخلاص کړی خپل وې منډ نه ور پس کړی تا ور پس اخلاص کړی او کخکار پس سپے خپل منډ کی تا نه ور اخلاص کړی خکار در تراوڑی دا مردار دا هغه نه خوري. دریم شردا دا چې دا خکار به زخمی کړی وی لګوینه بور نه لاړی او کدل ته مړی کې نیولې در تراوڑی مرشوي وی وہ زخمی کڑے نہیں یو ساس کی وی نہ تینا لاڑا نہیں روغ رمٹے راوڑی جوندائی نہیں وی مڑوی نہ مردار دا او کو جوندائی خو چاڑ پہ تیرے کنو بیا خو حلال شو کم مڑے راوڑی خو زخمی کڑے وی چری کڑے وی وی نہ اور نلاڑے نہ حلال نو زخم پکی شرط. او سلورم شر دادا چکلے اور اخلاسے نو بسم اللہ اللہ اکبر پی ہو آیا بس بے اور اخلاس کا باز بھی کسبے بھی نو بیا کتا تا مردار سوئے راوڑیم اللہ تعالیٰ وی دا سوئے تخورہ. نو سلور شرائط شو یو دا چې دا سپی به تعلیم یافتہ ای بل دا چې تا به اور خلاص کړی او دریم شردا چې زخمی کړی وی سلورم شردا چې بسم الله بده پیویلی وی دا سلور شرائط چې را جمع شي نو بیا د سپی او د باز والا خکار جائز ده. وما علمتم من الجوارح او اغسار ویو زناور علم تم چی تاسو تعلیم ورک تربیت مو ورک من الجوارح دے آغ سار ویونا من الجوارح چی آغا زخمی کول کئی چیری کول کئی آغ سار وی زخمی کی خکار زخمی کی
مکلبین چه تاسو ورخلاص کړی وی په خپل نه ورخلاص شوی تعلمونهن چې تعلیم ورکړی وی د شکاری زناور وتا مما د اغه علم نا علمکم الله چې خدای علم درکړی تاسو ته الله وی کم علم چې ما تاسو ته درکړی د اغه علم نه چې تاسو صحیح سدې سپی باندې مهنت وکي او تعلیم یافته شي بیا ښکار پہ جائز ده. نو سپی څومره نجس حیوان ده پلیت. نبی علیہ السلام وی سپی چې لوخی کې خوله درته ووایي دا لوښی به وواره وینځئ یو وار به پکې خاورې او خټې مخی جراثیم ډېر خطرناک دي. خو دغه سپی چې تعلیم ورکړی شي الله وی مرداره سوی درته راوړه دا مرداره سوی بیا خور جائز ده. تعلیم نه مخکې څومره نجس او تعلیم نه شاته مرداره سوی راوړي الله وی خوره. نو علم و تعلیم چې په سپی کې راشي په سپی کې دومره چینج او بدلون راولي بے انسان چې اشرف المخلوقات تا د قرآن و حدیث علم ځان کې راولي او عمل پی وکي سبحان الله انسان کې بس عمر چینج او بدلون راولي. فکلو تاسو خوراک وی مما د اغه سارویونا امسکنا علیکم اغه ساروی امسکنا علیکم چې محفوظ کړی دی او را ټینګکړي دي تاسو ته تا. الله وی دغه سپی او باز چې دا سلور شرایط پکې موجود شي او تا ته یو ښکار راوړي نو الله وی فکلو هغه ته بېغمه خوره. واذکر اسم الله علیه خو یاد که نوم د الله تعالی علیه په ده باندې چې کله دا باز او سپی ور خلاصې نو بسم الله الله اکبر وایا. واتقوا الله ويريغي دي اللانا ان الله بيشك الله تعالى سريع الحساب غران دي حساب كون كيدا. بس اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وبارك وصل وسلم عليه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.